الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على شرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين أما بعد زما محترم ومعزز لدنك وردنك رنو بيان بيانك زنغا لسم نمبر سوال وجواب شيو لیکن د ملګرو پر رغبت باندې چې دا سوال به عاده کو دا غي جواب وکم کو. کوم ملګری چدار نوی د بیان ګوري د هغه کتاب چې هغه کې 35 سوالات او جوابات او هغه سوالات او جوابات چې د شیخ محمد رسول العثمین رحمۃ اللہ علیہ نشو او بیا حقي جوابونه کړو دا غېد کتاب نومغه اختصار کړی دی او د پاره چسونګه معاشرکی ا قسم چې دغه خلک چې دغه ځانه چې هغه دی مسائل بیانول ته غې ضرورت ته به دغه علم زده کول او په هغه باندې عمل کول دا د دین د اصول نه او اصل دی لسم نمبر سوال دا دی چې نزول الدم من الحامله سوال دادی 10 نمبر چيو زنه چې هغه په اولاد باندې روغ شويده ده دهغه د اولاد امید ده او دغه تربي کی ویل کی حامل زنانه چې هغه اولاد باندې روغ شويده او دهغه اولاد اغه د درې اغه جکم د سلورو میشتو پینزو میشتو یا هر څو میشتو چدي دم یاد ساتئ چې کلیو زنانا زنګ استاد سمع شرکی زیات تر زاندا د چاغي بيماري ارازينو داغي حمل نه جوړيږي کم زانو چی بیماری راځي چاغه ته حیض ولیکيږي اغه ته ماواری بیماری ویلیکيږي ترڅو چې اغه ولاره نه نو حمل جوړه دینشي لیکن کتابونه ذکر کوي چې بازي داس زنانه شته چې دا هغه حمل هموي هغه په الواد باندې رغشی هموي او بیا د حمل سره د حغي هغه ماواری بيماري همرازي اغه سوال دي یو زنانه د چي د حغي بالواد باندي روغ شوي دي او د حغي حمل دي ابتداء د حمل نه پاغي کې د حغي هغه بيماري همرازي نو کلی چي د حغي بيماري راشي په میش تر رمضان کې نو آیا دغه بيماري د حغي مص او روزہ اغه د پاره سو حکم دی دایات ساتای الجواب شیخ رحمت الله علیه داغه جواب کوي چئ اذا خرج من واذا خرج دم الحيض والانثى کله چی یو زنانه حامله دا او د هغی پالوات باندي ورو غشیو دا او د هغی وین راشی او د غزانې حاملم ده او بیا په مشهرمضان کې نو کله چې وین راغله نو دغه روژه ده غې ماتيږي او روژه به کوم نه غ بیا خوري دغه وینه وینه د حيز ده وینه جکم دغه دوه محور ایدا وېځکه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم اغه حدیث مبارک چې نبی کریم صلی الله وسلم فرمایي اليس اذا حاضت لم تصلي ولم تصم اي كلشي يو زنانه ته محوري بيماري راشي ناغه بنه منسكي او نبروجنيسي د وينچه د د مفطرات دو صوم نه د پدي باندي روزه ما تيغي بیا بد دي روزي قظار او دي او دغه حيز ونده دا, دا بخپل جکم دغه د حيز ورزي هغه پوره کوي دایات ساتي چو خروج دم الحيد والنفاس داخل لازمی او معروف خبره دچی کله چی انسان ځنه باندي اغه باندي دغه وینه راشي چې هغه د محوري بيماري وي او هغه د الواد پیدا کې دونرست کمونه چاغه ته نفاس ویلې کیږي ندی جکم د غرو ج فاصله ای روجبا غ جکم د خوري او روجب نسي ساتلي او دمي معلومه خبره د چی ونزور دمي من الحایله من الحامله او دغه شان ونه هغه زرنه چې هغه پالواد باندي روغه شوید او دغه الواد د پخېټه باندي او د پمیش تر رمضان کې کلا کدا حزوی نو فئنک حیض غیر الحامله دا سه حیض بمارې لکه څنګه چاړو الوادشتنه منه دا چبیل کوه غ بمارې دا کما چې د باندې پمیش کې راتلا نو دا خامخه جکم دی او وجباند جکم دی اثر غرزي او وجب خوري او وجب نساتی او کله دا حیض نیوی ن بیاخه جکم دی اغه اثر نشته او حیض دی دا امکان لري چې دا واقع شي د حامل نه اغزانه چاغي الواد چکند په لواد روغ شي وي دا نو دیو جن دا یاد ساتي چې دا علمي مسله چې کومه زنه په لواد باندې روغ شي نو ابتداء نه کوم د پاغه سره جکم دغه کومه ماواري بيماري راځي او غادت تو میشتو کې کوم دغه شپږ ورځې وي ور ورځې وي تر ورځې وي هر څو ورځې چوي اگر ک دې په لوا دروغم او ده اوغه بيماري راشي نو دې بجکم ده غوږی خوري او منز بنکي کلچي اگر روغه شوا بيماري ختم شوا اگر غوږ بجکم ده مش ختم شي قضا براودي او د منزه قضا په غا بندینشته یوول سم نمبر سوال هغه د دې چې اداره ات المرته فی زمن عادتها کلچ یو زنانه وین ویني اغه وین چاغه په مش کاغه باندې رازي يوما دمن يور زرباندوي نه رااله اولذي يليه لا تردم او بل اور جکم يور زباندوي نه رااله په دوه ورځ باندې جکم دغه بیا وین نه انغله ټول ورځ چې کوم دغه بیا بل ورځ باندې وینې را نغله سوال باندې ځان کو یک یو ځانانه ده چې دغه غي بیماری شروع شو ټول ورځ په غ باندې وینې راغله سبا لاروز باندې په دغه ځان باندې وینې نشته ټول ورځ کوم دغه سپاده نو فماذ عليه ان تفعل ديز هن وسکور پکاردې او روز وینشتہ او روز بل روز نشته نو الجواب شیخ رحمت الله علیه داغه جواب کوي دا وی چې ظاهر خبره خدا ده چې ان ھذا طہر اذاکم پاک واره چې د کمی ورځ باندې وینشتہ دي او د غوچ واره چې دي التي حصرت لها في ایام حیضها دا هغه پکه با مورز باندې چې دا غیب حضرت له نوتابن للحیض کې مورچ د دغه زنانه پکه با مورز باندې وین راغلی دا او په با سبال باندې وین نشته دی نفلا یوتبر طهراغ ورچ کوم دغه طهور نه دغه پاکواله نه دی دغه دورزه پکه مورچ بیماری راغلی وا اغه به بیماری صاحب او کوم اورځ چې د د جکند پاکوال وین اور باندې نو دابه جکم دغه پاکوال حسابي تر دې چې اغه پنځل سورز ته اورسیږي کله چې پنځل سورز ته اورسیږي نو پنځل سورز دا چې په وروز جکم دی ور دغه اغه با جکم دغه بیماری, یا بیماری جکم اغا اغا شو یا تر ورځې د بیماری شو لا او دغه شان وروز جکم دغه دغه پاکوال شو که بیا د پنځل ستورزونه بیا موږ د غوینو مستمر او وینه روانه نو دغه تجکم دمل استحاضه وی لیکيږي به وجکم د غسل کی خپل موز او د 10 او رجب جکم دغه ادا الله بندگی وکي دغه جکم دغه جواب الله رب العالمین دیو کی چې پدې باندې عام مسلمانان پوښي او دین چکم ګټه واخلي او دغه شاندار مسایل خپل کورونه کې پدې کې شر مکوي خپل جوکم د کورونه کوچه په د کې لورګانی وي خوينديمي دغه ځانه چاغه مشران مشران خزو په کار چاغه خپل کور کې داسائل بیان کی الله رب العالمین دې منغو تاسو ته امر کوته فقره کی واخر داوانا الحمدلله رب العالمین والسلام علیکم ورحمت الله وبرکاته